ته ملامت نه یې. ته ملامت نه یې، حتی که لږ کار دې کړی وي، ټنبلي دې کړې وي او یا هم په بشپړ ډول باهوشه نه یې. که ته غوره نه یې بیا هم ملامت نه یې، یا حتی که د غوره کېدو لپاره هیله هم نه لرې، حتی که خپله دې هم غوره نه یې، نو بیا هم ملامت او ګرم نه یې. که ښکلې یا ښکلی نه یې، ښه خبرې کوونکی نه یې، خوشتیپه نه یې، نو ډاډه اوسه چې په پرېکنده توګه ملامت نه یې. که ته څه چې یې همغسې یې، نو بیا هم ملامت نه یې. که ګټونکی نه یې، نو دا دلیل نشي کېدی چې بایلونکی دې وي، همدا چې یې ګټونکی یې. که د جغرافیه او د زمانې، تربګنۍ او نابرابرۍ بندیوان یې، نو بیا هم ملامت نه یې. که دې نړۍ ته بېوزله راغلی یې، ملامت نه یې. خو که بېوزله له نړۍ لاړې، بیا هم ملامت نه یې. له ژونده دې خوند واخله او د هغه څه په پار چې ملامت نه یې، د عمر تر پایه د خپل ژوند او خوندونو مخه مه نیسه. مخکې لاړ شه او حرکت وکړه، ځکه ته ملامت نه یې.